بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات وجوابات بدي مباركة سلسلة كي يوصل سلور شبيتنا نمبر نشستي دا الله بتوفيق سرا او دا غب رحم او كرم سرا. دا اولاني سوال بدي كي دي ورور دي اغدا تبوس كي چه كلا جنازة مقبري تا وده كي گي نو پاغ تيم كي الله اكبر يا لا اله الا الله ويل يا سبحان الله يا بلس ذكر ويل دا طريقة سيدة وكنا او دا تيم كي كول سا پكار دي. الجواب دا شريعتنا دا خبرة ندا ثابتة، قرآن و حدیث كي دا صحابة كرامنا سلف صالحين دا ندي ثابت چه اغوی جنازی اڑو وقت کے دا ذکر ویلی پزورا، یا اغوی بدا چغیم نوالی بدا غا ٹیم کے لگا باز خلق بگی دا ہوئی چی اللہ یاد کئیو ذکر کوئیو، دا دا اغوی طریقہ نو. او خیر طول اغد سلفو پتابداری کی دے چیر دین مشرانو صحابه کرامو تابعینو سکڑی دی پایی که خیر دیو چی ساگوی ندی کڑی داغی پا کولو که خیر نیشتی. نو طریقه دا داوا یا کول دا پا کار دی چی دغا ٹیم که سو چوکی سڑی فکرو که چی دا مڑی چی کم روان دی دیم زمان پشان پا دی دنیا که وو نن خلق راغسته ده اوڑی قبر تا او دنیای ده ختم شو او فانی دنیا ده او بیا قبر بارکی سوچ او بیا ده اللہ تا ده ودریدو بارکی سوچ ده طریقه ده تیم که ده ده تیم که پا زور ذکر کول ده بدعت ته سکر جدا پا دین که دیسی کار کول دی جب آگه بانیسه اصل نیشتی ده قرآن و ده حدیث نیسه بنیاد پی نیشتی دا عوام او بیدیر تعجب بدو کی چی باز کم علم مولیان دا خبر سڑی تاو کی وینوی دی کی سدی دی کی سدی پرید چی اللہ یادی گورا که دا خبر منگ شروع کرد کنی چی پرید دی کی سدی با بیا خو بدار سڑی مرزی چی زنان لو با دین کی نیو مسئلی رو باسی و منگ بدگوی چی پرید دی کی سدی دا دین اللہ چی منگ تسنگ را لے گلے دے اک قشان پہ عمل کول پکار دی دنی چی دی کسی دی و دی کسی دی. او کل چی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خبر شو چی سخلق پا مسیح نبوی کی را جمشیوی دی و کانی و سردی و پاگی ذکر کئی اجتماعی پسی را گئی وی رٹل وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدا دے وس وی دنیا نلا جامیل اشتی لوخی سامان او دای پراتی دی او تا صلاح بدین کی نوی کارون رو گیستو مزر اگو تی اب عبدالرحمن منگ خیر غوارو دے سر او دا یقینی خبر ہے چی مسیح نبوی کی راج مشوری سے شرط پارکو نہیں راج مشوری اللہ یادے ہو خیر غواری کن نا اگو تا دیر مشہور خبر اکڑا وی دیر دا خیر غختون کی خیر تا نرسی دانے چی آر سڑے بداو چیز خیر غوار خیر غواری تو شپگم مونس پا کم زیاد کا دا ما سوتن دا مونس منگ سلور رکاتو کو شپگی کا منگو بیداوی چی بی دی که سی دی خود اللہ بندگی که سلور رکاتو نمون سو تا وارو شپگو تا وارو تبورن خط اتو تاوی نا سلور کوی سیدہ اللہ یادولو که خیر دی خود چی کمزی که یو سڑے خاص طریقہ رو باسی و پا خاص انداز سر یو ذکر کے و پا خاص وقت کے کئی بیا با دلیل خیمانت نو داگر ٹیم که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نہیں حسابی لگو را پیغمبر صلی اللہ علیہ وی دیده دا پارا دعا گواری واس با دیتا پوس کی اگر دا مویلی شو چی کل جنازه اوڑا چی سبحان اللہ پا زور روائی
الله اكبر بزور واي لا اله الا الله بزور واي خودي سي وني نچا گوني خبر پدک باندې ساتل پکار دي ها من دا نو چې چورلټ پدی باندې پابندی دا یو سړی پکې ځان روان دی او سبحان الله ولا ځان لګیا دی بغیر د دیس عقیدې نه چې یعنی دې ټیم کې دې خاص فضیلت ته دغه خبره نه ده خو اجتماعي او په زوره او لازم دې ټیم کې ذکر کول د بشریت کې نشته دغه ټیم کې سوچ او فکر کول دي د انسان په آخري انجام کې او خصوصا خپل ځان ته او چې کله تا د دې مړي په ځای باندې ځان حساب کو کنه نو ستا به دنیا هم ښایسته شي او ستا به آخرت هم ښایسته شي هلته زموږ په ملکونو کې خو ټوغې پکې روانې ګپ شپ پکې روانې او بس دا بس پکې ډیر کېږي جنازه درنه وه او جنازه سپکه وه او خلک پکې ډیر وو خلک کم وو او پلانې دې پکې ولیدو که نه هغه ټیم ښخولو کې او پلانې خو نه دی راغلی که نه ځکه چې بیا دې بدل والو دا ټول حسابول غواړي بیا به د یو سره د یو سره به بیا ګورو او بیا چې دغه ختم شي بیا د دیګونو بس شروع شي او په مقبره کې پکې اوازو کې چېرته به ځئ نو ډوډۍ لهلته راشي د ډوډۍ غم دی د دیګونو غم دی د وروجو غم دی د غوښې غم دی دا څه خبره شو دغه ټیم کې سوچ هغه د آخرت په کار دی او امام حسن بصري رحمه الله په یو کس باندې تیر شو هغه په مقبره کې ناست ډوډۍ خوړه وږی شی څه ناروا کاري نه کوو دا حرام نه دي مقبره کې ډوډۍ خوراک او ډېر اوچت خلک نو هغه ورته وکتو یې وایي څه ووایم د هغه سړي په باره کې چې په مقبره کې هغه ناست یي او د هغه نوڼۍ تېرېږي دا ته خو ډېر اوچت سوچ وي چې ته د مړو په منځ کې ناست یې او ستا نوڼۍ تېرېږي نو یې دا ډېره ګرانه ده نو هغه د هغه خبره کوله که اوس وایي چې موږ ته ویلی چې راشه وګوره ته وایي نوڼۍ څنګه تېرېږي خلک پکې په موبایلو ګپ شپ لګوي د موبایلو کړنګا کاروبار دی څنګه دی چرته لاړې او کله به راځي او دا ګپ شپ پکې روان نو دغه ټیم کې ذکر کول په اوچت آواز سره اجتماعي یا د غزې پورې خاص کول دا نشتی شریعت کې خو دی ورو سوال کړی دی چې بعض خلک ما لیدلی دي چې کله دوه کسان تجارت شروع کوي او پارټنري کوي نو په دغه ټیم کې دوی د سورة فاتحه پکې وایي یا کله چې نکاح کوي نو په نکاح کې هم سورة فاتحه وایي وایي چې کله پکې دا ووایي نو دا نکاح کې هم الله برکت ته چې په دې کار کې نو دا خبره صحیح ده که نه الجواب دې باندې هېڅ دلیل نشتی هېڅ دلیل په دې باندې په شریعت کې نشتی چې کله دوه کسان تجارت شروع کړي هغوی دې سورة فاتحه وایي دغه عقد لیکلو وخت کې یا د نکاح عقد چې لیکل کېږي به کې سورة فاتحه دا په شریعت کې نشته بدعت ته دا کار ځکه چې په دې دلیل نشته بلکې زموږ په دې ملکونو کې یو دا طریقه ده او دا موریان هم کوي ما ډېر موریان لیدلي دي او بعض هغه په کې مخته چې هغه ځان ته په کې دعوه دا کوي چې موږ د قرآن او حدیث په لار روانو په هر څه کې تابعداري د دین د مشرانو په کار ده ځکه ګوره امام مالک رحمه الله وی وی کومه خبره چې د صحابه کرامو په وخت کې دین و هغه نه نوم دین دی کومه خبره چې د هغوی په وخت کې دین نه و هغه نه نوم دین نه دی دا تجارتونه هغوی نه دي کړي دا افتتاح د تجارتونو د دوکانونو د کاروبار هغوی نه ده کړي دا طریقه ما لیدلې زموږ په دې ملکونو کې دا ډېره مشهوره طریقه ده او مولوي صاحب بره وغواړي او بل او بل او بیا ټول لاس اوچت کړي دوا کوي کله چې دغه کټ کوي هغه پړه غوندې کټ نو مولوي صاحب بله سوچ د کړي ټولو سره لاس اوچت کړي دا اجتماعي دوا په دې ځای کې دا خو سلف ونه ده کړې ها دغه ټیم کې که سړی عام داسې یو دعا وکړي او هر سړی خپله یو دغه وکړي لکه مبارک شه الله دې پکې برکت واچي مبارک شه الله دې پکې برکت واچي دا جدا خبره ده خو هر سړی راځي مبارکي وکړي خپله یو دعا کوي خو داسې د دې اهتمام کول چې هغې له خاص مولیان را غوښته او هغوی بیا لاسونه اوچت کړي او هغوی دعا کوي نو د سلفو په وخت کې نه لکه یو کار د سلفو په وخت کې شوی دی او هغه تجارت شروع کول هغوی تجارتونه نه دي کړي
کړي دي، کاروبارونه شروع کړي، او هغوی زمنګ نه هغوی زمنګ نه زیات هرسناک په دین باندې مونږ خدای کوی نه زیات هرسناک نیو کړ نو هغوی ولې داسې کار نه دی کړی چې څوک راولي او هغه دغه ټیم کې ورته دعاګانې وغواړي او خصوصا په هغه ټیم کې غټ غټ اولیاء الله موجود دي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم شتي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې لاړ ابوبکر صدیق دی عمر بن خطاب دی عثمان دی رضی الله عنهم نور غټ صحابه کرام دي خو یو پکې راولي چې دعا دل وغواړي نو د دینه دا واضح شو چې دا د هغوی طریقه دا د هغوی طریقه نه وه اوس که چېرته کله ناکله داسې وشي بې د اهتمامه بې د اهتمام هغه جدا خبره خو زموږ په ملکونو کې د دې اهتمام کېږي که نه لیدلی م دي چېرته مولی سوي دې دپاره زه به یوه خبره وکړمه په دې وخت ما نه د مولیانو طبقه یا نور چې کوم ملګري دا به نه خفه کېږي زموږ په دې ملکونو کې د پاک و هند او خواږ افغانستان او دغه ملکونه په دې کې دا یو څو کارونه یعنی بعضو مولیانو او خصوصا د هغوی سره علم نه وي دقې ته یې ډډه لګولې او دې د لاسه د عوامو دا مطلب شي چې یاره دا مولی صاحب او د مولا جو دقه کار وي نور د ده سه کار نه وي نکاح ته به پروت وي نکاح به پړاوي وایي که پیسې لري بیا به ستا ابتتاګانو ته پروت وي بیا به ستا جنازو ته پروت وي او بیا به ستا دپاره دعاګانې غواړي او څلور کار او ځکه ډېر خلک بیا په ټولو باندې دا ګمر کوي ما پسې هم داسې کسان راشي هغه په لاره کې دا لکه طریقه یې د خبرې ته څه کوي که ته دا کار مه که ته داسې دا کار وکړي نو هغه چې کوم هغوی هغه یو نقشه جوړه کړې ده د خلکو دا مطلب شي چې ټول داسې دي نو بس اوس دغه مولوي صاحب ته که ته دا ووایې چې دا کار خو نشتی په شریعت کې دا ته چې کوې وی نشته خو دلی چې دینه بغیر خېټه ساتلو هم ګران دي کنه ځکه چې دی دوا له ورشي خو دوا کې ورته څه غوړ زیړ هم میلاویږي کنه بس د هغې دپاره به دی لګیا یو ځي کې به ذلیله کېږي یو بل ځي کې به ذلیله کېږي صرف د یو څو مټیانو دپاره د یو څو روپو دپاره او دا سړی عمر له دقې شي او پلانې حاجي صاحب او پلانې حاجي صاحب او پلانې حاجي صاحب محترم او پلانې حاجي صاحب محترم دقا جی صاحبانو جی صاحبانو دا کتا برا کیو دا گوی خلاب خبر نیشی کور دا حقیقت دی نو التا کتا چا تا دا بوی چیر دا طریقی نیشتی دا زیب زیب دعاگانی کولا و دا مولی سیب دا تک دا نیشتی شریعت کولا التا گوی منگ دیتا مجبوره تا تا دا بوی چی سیده دا پا دین کی نیشتی خو منگ بسکو منگ بسکو نو چې دوی په الله یقین نه وي نو بیا به د عوامو په الله باندې یقین څنګه جوړ شي نو عالم دې دپاره نه دی چې دی به صرف تاله ابتداګانې کوي او تاله به دا کوي د عالم به په معاشره کې یو مقام وي او دا په دې کې غټ کردار د دې عالم په خپله دی د دې عالم په خپله دې کې غټ کردار دی نو الله دې رحم وکړي او الله دې چېرته موږ له د هغه کار توفیق نه راکوي چې د هغې د لاسه د خلکو په نظر کې اسلام یا مسلمانان یا علما کمزور ښکاره شي الغرض دغه ټیم کې سوره فاتحه ویل د کله چې کاروبار شروع کوي یا د نکاح په ټیم کې دا نه دي ثابت د ورور سوال کړی دی چې ما منخته کړې وه چې زه به د نن نه بعد فحش ویډیوګانې او تصویران نه ګورم خو بیا سوخ بعد چې ما یو تصویر یا یو ویډیو مې وکته نو اوس به زه څه کوم جواب د دې مسلې هغه دا دی اول خدا یاده کوي ګناه داسې مه پرېږده چې ته منخ ته کېنو د هغې د یېرې نه ځان د ګناه نه منع کې یعنی که ما ګناه وکړه نو زه به بیا داسې وکړم دی اوس ځان یری د ګناه نه پسې یری په منښته داسې مه کوه داسې مه کوه ته ځان د ګناه نه په دې منع کړه چې دا ستا رب په تا باندې منع کړې ده او بیا به دې سره عادت شي سړی چې یو پیر وکړو بیا بل پیر بیا بل پیر قرآن کې ګوره الله دا خبره ذکر کړې ده سورة النور کې د منافقانو باره کې الله وي واقسموا بالله جهد ایمانهم لئن امرتهم ليخرجون دا منافقان قسمونه خوري مضبوط چې اے پیغمبر کته مونږ ته ووایي چې جهاد لزو مونږ به درسره ځو قسمونه خوري قسمونه
الله سوي مقصد دلتا لزمان قل ورتوا لا تقسموا قسمون ما خري طاعة معروفة خبر مني دا الله دا الله دا پیغمبر پا خيستة طريقه سر بغير دا قسمون هنا دا توشي قسمون خري خوزي چل دے کر وقسم تسو زورت زمان دي پا الله قسم يجمان بيكو زمان دي الله وي قسمون تسو زورت دا الله دا الله دا رسول چه مني پا خيستة طريقه سر مني قسمون تبا ایک زورت نشتی چی دینداری که او زند گناهونو نمانه که نو پا قسمونو و پا منخت و زند گناهونو نمانه که زند گناه نمانه که پا دی زند منه که چی عرشمانی و رب دی اگه دیتا منه کده اگه تا گوری تا چی فحش ویدیو گوری تا چی فحش تصویران گوری تا چی پردو جنکو سر خبری که تا چی هر سکه دی تیم که اگه اللہ تا گوری ستا اوری دا گناه نزند منه که کر نو زور اول خدا خبر یاده که چی زورت نیشتی چی تزان ده گناه نمانکه بسه پا منخت سره ده غور طریقه نده لگه منگ ده نویج ده حرام دی خو منگوی ده غور طریقه نده منگ ده الله بندگانیو او چی الله منگ تسویلی چی مکه و منگ بینکه و اگه که منختو ده زورت نیشتی دویم ده مسئله یاده که غلط پیلمونه او غلط تصویران دا داسی گناه ده کنه چی دا نشه ده نشه او زمان خواه تا بغیر ده مبالغه نداویم بیشمار کسان رسی او یار آوی تیکه او دا بسکیگه او دا سنگه او دا دیسه او دا دگه دا دین منکه ده دا دیر گران کار ده مگر پا توفیق دا اللہ سر چی کل ده وسلی اراده پا خی کنه او دا اللہ نیری ناغتی منکی دیش دا دیسی گناہ دا دویمو دا دیسی گناہ دا یو خدا نشہ دا دویمو دیسی گناہ دا چی دا دی اثرات دا آخرت نمخ کی پا دنیا کی راہ کارکی بے برکتی دا جون دا مخ ند نور ختمی دا بدن کی بیماریانی مال ختمی ده او سنگ چی تکی دکه حدیث کی رازی کورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زان پاک ساتی چیستا سو خزی زانون پاک ساتی تا چیسا چلوال که کنا دقشان با پکور کی ماحول جوڑ شی او دیسی پسی بیازا نزدل تا پدی دلائل نبینو مچیر دا کار حرام دی اخو منگ بیشمار زینو کی پدی وانے خبر کردی خدا دیر خطرناک گناہ دا گوری ای دا نور گناهونه چیلی دا بیام سڑه پریخوده شی چی لگ کوشی شو که دا گناه چی مضبوط اراده دی نی کنه و دا اللہ نا پا خیر نی نو دا دی گناه پریخوده دا دی گران کار دی که چی دین نشه جوڑش دا تا دا آغا وقت پوری سکون نمیلوی که چی سو پوری دا فحشی نی کدی سو پوری دا پردو جنکو سر رابیتی نی کدی سو پوری دا جنکو تصویران نی کتی او بلا خبر دیر اهمه اول خپل زانتی کون بیتاوستم طول نصیتون از ما زانتیم دی بیتاوستم چی اللہ چی دبانی کما پردر آچھولی دکن پا دیمو دوکا کی گئی کستاسو دا خیلی چی پا ما خو اللہ پردر آچھولی دی زما چاہتا سپتا لگی او دا دید اللہ ستری گئی پا دی گناونو کورنو جن تا دوکا شوی کدا پرددن اللہ یو رزو چیتا کڑا کنا یو رز نو قسم میری پا اللہی سو برزر اللہ سو ملاو نکی شکر دا اللہ دا کوا چرا پرددن اوچه تا نکی او دا گناہو نما کوا منگ پا دی پردی سر دو کشیو چی یرا منگ کسو دیر اللہ والا خلق کیو جو زمانگ چا تا پتہ نلگی لانا دا خو دا اللہ پلاس کی دا دا سرا پردد انسان نوچه تا کی چیری دنیا تا دی سخکار کی تا پوسی ما کوا نو پا دیمہ دوکہ کی گئی چیر پا ما پردہ پرتہ دا بلا خبر ہے دی مخلوق نے چی سمرا حیاء کیا و یری گئی گئی نا دی دین زیادہ او زیادہ او زیادہ دا غی اللہ حق دار دی چیر موبائل کی دا شد اکثر بکی دیسی چی مجلس کی کینی دا ضرب بکی تلاوت ہو لگئی او دا سی زم با تقوی دار کی او زم با خسڑے کی او زم با جی منگ خجو با کی دا گورو منگ دا گورو
ما پرید او بل پرید او بل پرید من ته کدا ار سپ تو لگا جدا خبر تر الله نه شرمیږي ځکه محسوس پیری د ملګرو ته دا خبره کړې ده چې را باز کسان پکې د موبایل دا هیسټری زر ډیلیټ کی چې دا څوک وینې نه بے سوال څوک چیک نه کی چې تاریخ راو وځي چې د څه څه کتري دا هیسټری نه پرې ده کدا راوځیم در دنیا شرم دې لک شرم دې کوم هیسټری چې الله سره پرته هغه بس ډیلیټ کی دغه بس کی او چې هغه الله راخکار کی د قیامت پر ورځ د ټولو مخلوقاتو مخې دغه سره بس کی هغه شرم سره بس کی نو داس یعنی د یو انسان که څه سوچ دی چې مخلوق او مخلوق مخلوق پرېږده د دې مخلوق د خالق نه حیا وکړه درېیمه خبره چا چې منخ ته وکړه چې زه به دا کار نه کوم او بیا یې هغه کار وکړو نو دی به اوس دوه کاره کوي اولنی کار دا دی چې دی به توبه وباسي بیا ځکه چې دی په ګناه کې واقع شو دویم کار په ده باندې دا دی چې ده دا منخ ته پوره کړې نه ده ماته کړه هغه منخ ته نو په ده باندې د قسم کفاره ده ځکه یا منخ ته یو قسم قسم دی او د قسم کفاره څه ده لسو مشکلان له خوراک یا کپړې نه مری ازادول لسو کسان له خوراک لسو کسان له جامه کده دی طاقت نی بدری ورزی روجی کده دی طاقت نی بدری ورزی روجی والله اعلم خدای ورو سوال کړی دا ډیر خپل سوال کړی دا دلیل له بدی باندې چې قران کې سوچ او فکر کوي او دلیل خلک تینن سبا چې ابو قران کې سوچ او فکر کوي دوی چې ما د تفسیر دا دوره ورېده نو پای کې یو ځکه ما ته اشکال راغی اشکال دا دی چې یو ځکه الله وی چې د فرعون درباریانو فرعون ته دا وی چې د دې موسی علیه السلام سه علاج وکه ګنې ویذرک و آلهتک دی تام پرېږدي ستا بې ادبي م کوي ستا سره یې هم نه لګي ده او ستا د اله سره یې هم نه لګي ده یعنی ته چې د چا بندګي کې هغه هم پرېښودی ته هم پرېښودی ته چې د چا بندګي کې هغه هم پرېښودی دا قرآن کې په بل ځای کې فرعون دی ضرور وایي چې بل ځای کې فرعون خپل قوم ته دا خبره کړې ده او الله را نقل کړې ده چې ما علمت لکم من اله غیري یعنی ما ته خو نه دي معلوم چې زمانه له ستاسو څوک معبودی پوه شو تاسو یو ځای کې دا دی قوم ورته دا وایي درباریان چې ده ته هم پرېښودی ستا اله هم پرېښودی فرعون قوم ته دا وایي چې زمانه له ستاسو بل څوک اله نشتی دا دوه آیتونه به څنګه راجمع کوو دي کې اشکال دی جواب اول خود دا قسم سوچ دا آغا چا ذهن ترازی جسو قرآن کی سوچ کی گئی نمون پورا دا تفسیر ویلا چا تا دا اشکال ندی را گلی دویم دا اشکال دا ختمولو طریقم دا دا جسر علم تا واپش او دا غیر تا پوسو کی اول خود دا خبر یاد کئی چی دیر علماء دا خبر ذکر کلی دا چی فرعون با بندگی کولا دا باطل و معبودانو پخپلا لکه امام طبری یو اثر راوڑا دا پایی که دادی چی دا دیو غوا و دا غوا بندگی بے کولا یو قول داده امام طبری با تفسیر که راوڑا دی چی دا دیو الهو پتا بے دا که بندگی کولا سشی اخو دا کور که دا که بندگی بے کولا دا زمان اله دی یو قول داده چی دا با دا ملائکو بندگی کولا نو ده با بندگی ده نورو کوله او ده خلکو ته ده ویلیو چیزه ستاسو الهی ما یعنی زب بندگی ده ده معبود کوم کم چه ما زن لجور کرده او تاسو با بندگی اگه زما کوی و ده علماء ده دو آیتونو رجم کولو که توجیه ده قشن کرده چی ده خپل قوم ته ده ویلیو چی تاسو با بندگی زما کوی زکر زچی ده کم
زچی کم الہ بندگی کوم نو غوی زمو قرر کړی ما غوی زمو قرر کړم تاسو به زما بندگی کوی زبه د غوی بندگی کوم نو دی کیسه اشکال شتی ها پوه شوی که نه پوه پوه شوی یعنی غوی چې تو ویلی چې ته د تام پری دوستا الہ نو دا الہ هغه ځان له غوی بندگی کول خو هغه قوم ته دا ویلو چې تاسو به دغه الهه و بندګي نه کوئ تاسو به زما بندګي کوئ دې کې څه اشکال پاتې نه شو په دې طریقې سره دواړه آیتونه دره جمع کیږي والله اعلم ښه دا یو ورور سوال کړی دی وایي داسې حدیث دی یو کس وایي چې حدیث دی وایي په کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي که زما مور چېرته ژوندۍ وې او زه د جمی په مانځه ولاړ وی او سورې فاتحه مې پکې شروع کړې وې او زما مور ما ته آواز کړې وې چې یا محمد نو ما به مونځ پرېښودی وی او د هغې خبره به مې اورېدلی د هغې خواله به ورغلی وی نو دا ورور وایي چې دا خبره صحیح ده که غلطه ده الجواب نن سبا د ټولو نه یعنی آسان شی چې بهی کې هر سړی خبرې وکړي هغه دین دی او دا دلیل لے پا دی چی دی دین قدر دخل کو پا سینو کی کم شئے دی اولا کچر تا دا گولی پا بارے کی دی خبر شروع کرے چی دا گولی دا پلانی بیماری پلانی ار سڑے دی گلے کئی تا مڑا پا دی سپوئی کدی بیجلی بارے کی دی خبر شروع تا پا دی سپوئی کبل شی بارے کی تا پا دی سپوئی خود دین پا بارے کی یو سڑے چی منزو دس بنا کئی دا مخ نبے پتلگی چی دی سمر اوبو کی دی اگر با ملیگی دی دین پا مسئلو کی با گوتی ہوئی گیرو والا خو پری دا گیر خو چی پری خورده دا خو سیٹیفیکیٹ ملاو شده خو با فتوی ورکی او بیچی لیو سو رزی چی تا علماء سر کینی دی خو اگر چا سر چناسی کلا باگر با نیم فتو بلگیوی دیم گمراہ دیم نپوی اسان خبر دا دین بارکی خبری ہوک گڑی وڈی فتوی یوٹیوب کی ویڈیو گانی فیس بک دا پار ویڈیو گانی ٹک ٹاک تا پارے ویڈیو گانے زن تا موبیل ونی سو مسکے مسکے کی گا او مسئلہ بیانے کا نہیں دادی مسئلہ نہ سرشتی نیخ پیشتی خو بیانے کا چی خلق دیر ہو گوری او دادی خلقوں دا قسم قسی خوخی اگی دو وزیر یو یو دا خلق شاٹ کٹلار گواری چیزا منگ شاٹ کٹلار پکارد قسر تلندک من سے دوما ٹیم نشتے کہ تو سڑی تے دوے چے لس منٹ بیان دے تے لس منٹ تے جس تر گی بمر او بس دا لس برج لس منٹ بس بیان اور مختصر سے نشتے بیا دتا یو کرکٹ میچ ولا گو کدے تے شپک گھنٹے نو نہ زمانہ نو بدل کے خود دین کی دے مختصر خبر ابو علی او دے خبر انا دے مدا شیطان شیطان موتا اغا خبری تا نپریدی کما خبری چی سیدہ کما چی غلط دا اگر آتا خیستا کئی نال تا دی شیطان ربانیم زور دا نبید دقی ویڈیو گانو تا منگ پراتیو وقیت یرا مولای سیب اللہ دی اجر در کیا مولای سیب اللہ دی خو مولای سیب گره چاہتا دا ویم نیچی زگو رہ دا مدرسی پا شام نیم تلے ازان لکھو شایل ہے چی خلق رہ تا مولای سیب ہوئی نو پلانی حدیث کی راگلی دے وہ حدیث کی راگلی دے وہ حدیث کی راگلی دے وہ حدیث نا اصل اشتی ہے نا نسل اشتی ہے اس دا حدیث سے کم ضرور ہوئی چھ ماتا چاہوئی دا دیس اصل نیشتی بلکہ اہل علم کے لئے ماتا دا پتنی چیز دا چاہ بیان کرے او خکار دا پا دے باندی چھ دا حدیث من گڑت دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نوم بانی دروغ تھی ندی جائز چھ دا پیغمبر صلی اللہ بلا خبر دا دین دا تا زمان استا خونه دا گورا تال دا ناروادی چی تا پا ما بانی دروغ جوڑ که ها او مال دا ناروادی چی زم پا تا دروغ جوڑ که نو سم خیال لے پا اللہ بانی دروغ جوڑو لیا پا پیغمبر بانی دا بوڑو گو نای نو دا حدیث نیشتی خاصی دا مسئلہ با تا بیانا کم چی سڑے پا منزکی و مور و تاوازو کی دے بسک اگر کدی رور دا دی سوال ندے کرے دو دی حدیث بارے کی تپوس کرے خدا مسئلہ با تذر اخبال طرف نہ بیانک منز یا با فرضی یا با نفلی فرضی منز کی با
د مور پلار د اواز د جواب ورکول د پاره به موږ نه پریږي ځکه چې موږ څه دی فرض دی د الله د طرف نه خو دلته دوه مسلې یوه یا درې مسلې یوه ته هغوی له په څه طریقه اشاره ورکولی شي چې زه په منځ کې یم لکه څنګه لکه مثال اواز اوچت کې به تلاوت یا تسبیح یا بل څه طریقه چې هغوی پوه شي چې هغه سړی په منځ کې دا کولی شي دویم کار دا کولی شي چې دا مونځ ته لنډ کړي لکه چې مور پلار آواز کړی چې ته مونځ لنډ کړي درېمه دا خبره یاده کا درېمه دا خبره یاده کا چې ته به فرض مانځه باندې ولاړې او یو سړی داسې آواز وکړو چې په هغه باندې سخته ده یا هغه په یو مصیبت کې دی او ته دغه ټیم کې د الله په توفیق سره دې مصیبت نه بچ کولی شي نو په تا باندې بیا مونځ پرې کول لازم دي لکه مور پلار داسې خبرې طرف ته آواز کوي په هغوی یو مصیبت راغلی دی یا څه مسله راغلې ده چې ستا مخې ته اوس لکه یو سړی ته ولیدو عام خبره به وکړو مور پلار پرېږده ځه یو سړی ته ولیدو چې هغه ته اور لګېدلی سوځي څه پخول را پخول سي چلو جوړو او چغې کړې او ته نه زه به فرض مانځه باندې ولاړم نه دې ټیم کې به تا باندې د هغه بچ کول هغه څه دي هغه لازم دي یو سړی کوی ته ولېږي ور ولېده او چغې کړې چې ولېدمه ته به دا نه چې زه به فرض مانځه کې ولاړم یو سړی په اوبو کې ډوبېږي او چغې کړې نو دې کې ضرورت دی چې ته فرض مونځ کې هغه مات کې خو بغیر د ضرورت نه ته فرض مونځ نشي ماتولی اگر که ستا مور پلار تا ته آواز کوي راشه نفلي مانځله نفلي مونځ کې به دوه قسمه مور پلار یې ګوري ښه بعض مشران هغه چې سړي ته پته دی چې هغه زما په خبره باندې یعنی زما په حالاتو باندې پوهېدی شي او ما سره به ګوزاره وکړي اوس ته په نفلي مونځ باندې ولاړې مور د ته آواز وکړو یا پلار د ته آواز وکړو ته آواز لږ په تیزه کړو د تلاوت څه داسې اشاره دې وکړه چې هغوی دې پوه وکړو چې زه په منځه یمه او تا ته دا پته ده چې زما مور پلار په دې نه خفه کېږي هغوی به پوه شي چې دی په منځه ولاړ دی نو بیا خپل مونځ پوره کړه خو که تا ته دا پته وي چې نه دا خبره هغوی پکې ګزاره نه کوي هغوی آواز کړی دی یا زه پسې اشاره پوه کولی نه شم بیا مونځ مات کړه ځکه چې دا مونځ نفلي دی دا که مونځ کې چې ته لګې دا نفلي دی او د مور پلار خبرې له جواب ورکول او د هغوی اطاعت کول دا واجب دی نو واجب به په نفلي باندې څه وي واجب به په نفلي باندې څه وي زورور به وي حدیث کې دا دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې هغه مشهور حدیث ته ابو هريره رضی الله عنه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې یو عابد انسان و د هغه نوم جریج دا مشهوره قصه ده بني اسرائیلو او هغه یو پیر مونځ کو عبادت یې کو په هغه ځای کې کوم چې هغه د عبادت ځای و نو مور یې پسې راغلی وي یا جریج انا امک کلمنی زه ستا مور یمه خبر راسره وکړه نو هغه په منځه ولاړو نو هغه په دې منځه کې دا وایي چې یا الله د دې مور جواب ورکړم که د مونځ پوره کړم نو یې مونځ یې غوره کړو هغه لاړه بیا راغله په دویم پیر د بیا د زړه کې اړول راړول چې مونځ وکړم که د مور جواب وي زه مونځ به وکړم نو هغې دا وایي چې اللهم ان هذا جریج یا الله دا جریج دی غوسه شوه وایي یا الله دا جریج دی زما زوی زه پسې ورغلمه خو نه مني زما خبره نه اوري ماله جواب نه راکوي یا الله د هغه وخته پورې مه مړ کوه چې څو پورې د زیناکارې ښځې مخ نه یې لیدلې او بیا داسې وشوه چې یوې ښځې زینا وکړه او د هغې نه بچی پیدا شو او کس وتښتید چا چې زینا کړې وه او قوم چې بیا راغی او ښځه یې راګیره کړه وایي تا سره چا دا کار کړی د دې ماشوم پلار څوک دی وایي د دې ماشوم پلار جریج دی مور ورته خیرې کړې مقصدی خبره دا ده چې امام نووي رحمه الله په دې باندې باب یې ښودی دی وی باب تقدیم بر الوالدین علی التطوع بالصلاة
باب دې په بیان د دې مسلې کې چې د مور پلار سره خېګړه به مخکې کیږي د نفلي مونځ نه. نو د فرضي مانځه مسله جدا ده او د نفلي څه ده؟ نفلي جدا. تاسو پوه شوئ؟ ها د ورو سوال کړی دی په مانځه کې کله داسې وشي چې پیشو مخې ته تېره شي دې سره مونځ ماتیږي او که نه؟ یاد کی دا خبره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره ذکر کړې په صحیح مسلم کې چې یقطع الصلاة المرأة والحمار والكلب، چې د لمونځ کوونکي مخې ته ښځه تېره شي یا خر تېره شي یا سپی. یو حدیث کې راغلي والکلب الاسود، تور سپی تېر شي، نو دې سره لمونځ ماتېږي. خو دا د هغه چا دپاره چې سوتری نه یهودي، یعنی مخې ته څه نشتي او مخې ته دې دریو کې څه تېر شو، د ده لمونځ ماتېږي. اوس که سوتری یهودي ده او د سوتری نه اخوا څه تېرېږي راتېرېږي، دا په منځه باندې څه فرق نه کوي. لکه حدیث کې داسې راځي، صحیح بخاري کې دا حدیث دی، ابو جحیفه دا خبره کړې ده، وایي زما پلار دا خبره بیان کړې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر لمونځ کو او ځان ته یو نیزه هغه په دې ځمکه کې ټومبلې وه، یعنې دغه سوتره وه، هغې ته یې لمونځ کو. ماسپخین لمونځ یې وکړو، بیا مازدیګر یې وکړو. تمر بین یدیه المرأة والحمار، او د دې سوترې نه اخوا خره په کیم تیر را تیر شو او زنانه په کیم تیرې شوې شو. دا دلیل دی په دې باندې چې د سوترې نه اخوا که څوک تیریږي را تیریږي، نو دې سره منځه باندې ساسر هغه نه پوریږي. خو دا د امام او د یوازې کس دپاره، د مقتدي سوتره کومه یوه ده؟ د امام سوتره د مقتدي سوتره ده. یعنی ته منځه کې ولاړې په جومات کې لمونځ کې جمعې سره او ستا مخې ته خر تیر شو په صف په منځ کې، نو ستا لمونځ مات شو؟ نه ماتېږي. ولې؟ ځکه چې ستا سوتره هغه د امام سوتره ده. امام ته چې کومه سوتره پرته ده هغه ستا ده. او په هغې یو دا دلیل هم دی چې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي، وایي د حج په موقع، حجة الوداع په دې موقع باندې زه وایي مینا ته ورغلم او هلته وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم لمونځ کو او جمع ولاړه او ما سر زه په خرې باندې سورو، نو یا خره مې پرېښوده او زه په دې صف په دې منځ کې ورننوتم او چا راباندې انکار ونه کړو، چا څه ونه ویل، یعنی چا منه نه کړو، ځکه چې هلته مخې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړ دی او د هغه سوتره د دوی سوتره ده. ها اوس پیشو که مخې ته تېره شي، نو په دې لمونځ نه ماتېږي، ځکه چې د لمونځ د ماتېدو دپاره د پیشو په تېرېدو سره یو دلیل پکار دی، او دلیل موږ سره نشتي. او موږ د ځان نه داسې نشو کولی چې د الله په بندګانو باندې یو شی لاګو کړو د خپل طرف نه، یا د یو شي نه منه کړو د خپل طرف نه چې څو پورې موږ سره دلیل نه وي. دا بندګان د الله دي، او چې الله ورته څه وایي هغه به کوي، او چې د څه نه یې منه کوي د هغې نه به منه کېږي. نو پیشو که ستا مخې ته تېره شي، په دې سره لمونځ نه ماتېږي. خو دا یاده کا چې لمونځ کوونکی به کوشش کوي چې د ده مخې ته څه شی یا څوک انسان تېر نه شي. او په دې مسله زموږ پښتانه خفه کېږي به نه؟ دا حقیقت دی، په دې بالکل نه وي پوه. د هر قوم مخې ته چې اوړي نو تا ته لاس داسې ونیسي، د پښتون مخې ته اوړه راوړه، د هغه دې سره پروا نه شي، ځکه چې یو خوا دې مسلې نه خبر نه دی، بلکې خبر دی اوړي څه. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دومره سختي دې کې کړې ده، نو داسې نه ده کړې. سختي دواړو طرفونو ته د یو ته دا ویلي دي کوم چې لمونځ کوي چې دی به منه کوي دغه کس، او بیا او بیا، او که چېرته هغه انکار وکړو نو دی پې ګزار هم کولی شي. دا خبره دلته هم سخته کړې، یعنی دومره پورې به ته یو څوک نه پرېږدي. هغه بل طرف ته دا ویلي دي که چېرته ده ته د دې ګناه پته وي نو دی به څلوېښت کاله ولاړ وي، انتظار به یې کړی وي، خو دی به نه تېرېدي. چې څلوېښت کاله انتظار کوي دا هم څه ګناه یې کوي. نو ها دا د سجدې د سوترې نه اخوا خبره نه ده، د سوترې نه را دېخوا، یا
د سجدې د زینه را دی خو سې سړي سوتره نه دی خو زموږ خلک سوتری په دې مسله کې نه دی پوړی نو دا نه چې ټول جمعات دغه شو دا هغه زیلته مونږ کې دې پورې وسوک نه تیری د د چې کوم د سجدې لګولو زی دی دغه نه اخو تیری دی شي خو که دغه نه را دی خو تیریږي یا د سوتری او د په مونږ کې تیریږي نو بیا به دې ته منع کوي او خپه سختۍ سره به دې منع کوي او په دې کې د ابو موسی الاشعري رضی الله عنه یو مشهوره قصه ده چې ځوان لږ تیرېدو هغه منع کړو بیا تیرېدو منع کړو په دې بل په درېیم پېړلې وله په دې سینه کې یو سوک ورکړو هغه ګزار کړو هغه بیا شکایت وکړو د وخت حاکم ته شکایت وکړو ما سره یې دا کار کړی هغه راوغوښت وایي څوک ته چې ولې دا خو ابو موسی الاشعري رضی الله عنه دا خو صحابي دی نو تا دا کار څنګه وکړو ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې څوک به نه پرېږدي چې ستا مخې ته تیر شي نو کوشش دا پکار دی چې څه شی ستا مخې ته تیر نه شي اگر که پیشو دی لکه ګوره یو حدیث کې داسې راځي په امام ابو داود راوړی سنن د امام ابو داود کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر مونځ کو فصلى الى جدار فاتخذه قبله دیوال ته مونځ کو یعنی دیوال ستره شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ کو امامتی ورکوله ستره سو ګرځوله دیوال او موږ پسې شاته وله فجاءت بهمه تمر بين يدي پدې کې یو ګډه رااله یو ګډ راغی بیزراله او په دغه طرف روان دی چې د ګډ روان دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی مخې ته تیر شي ځکه چې دغه ځای ورته خالي دی نو رسول صلی الله علیه وسلم کوشش وکړو منځ کې سړی کوشش څنګه کوي لاس ونیسي لږ مخکې شي کیدی شي دې سره واپس شي خو هغه نه واپس کېدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره مخکې لاړ چې خېټه د دیوال سره ولګېده نو هغه ګډه دي شاته لاړه د یاد کې مسله دا وړې خبرې نه دي چې زه پرې د تیریږي نو اوس ورسره څه کې زه پرې د والا خبرې نه دي یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله پته ولګېده چې نه د څاروی خو تیریږي نه منع کېږي نو چې نه منع کېږي نو هغه ته مخکې شو دیوال سره ولګېدو چې دیوال سره ولګېدو هغه ته شاته څاروی ته شاته والله اعلم ها دا ورور سوال کړی دی او دا اهم سوال دی فائدہ مند سوال دی وی موږ د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږو او بعض غیر مسلمو دا تپوس مانه کړی دی چې د تاسو چې دا مونځونه کوئ او دې مونځونو ته دا نومونه وایه الفجر او ظهر او عصر او مغرب او عشاء دا نومونه دې مونځونه له چا یهودي دي دا ولې تاسو یهودي دي که دا قرآن کې راغلي دي چې دا ورته وایي که دا حدیث کې راغلي دي او که زه داسې کار وکړم چې دا سوال تاسو ته پرېږدم نو حیران به ګرځي را ګرځي دی جواب به را پیدا نه کوي ځکه د علماو قدر کوئ یعنې که زه تاسو باندې دغه وکړم زه ته چې دا اوس دې مونځ وکړو دې ته دا وایي چې یاره دا عشا او دې نه مخکې مغرب دا کوم ځای کې راګرځي نو ځکه بغیر د عالم نه د سره یعنې ستا او زما ګزاره نشي کېدی د بعضو دا مطلب یو دوه مسلې یادې کړي که نه چې وړې لنډې غونته کې نو د دا مطلب شي چې لکه د علماو سره هم دغه علم دی کوم چې ما سره دی به دغه علم یې هغه ما کړی دی ما له دا مسله راځي چې سوره فاتحین بغیر مونځ نه کېږي او چې دی نه د یو څو مسلې د اودس راته یادې دي او بل دا چې د توحید دا خبره راته یاده ده چې قبر ته سجده لګول شرک دی او دا تعویذونه په شریعت کې نشته د ده دا مطلب شي چې لکه دا زه او دغه علم دا اتلس یا سلیر شکاله چې علم کړی دی په جامعاتو کې او مدرسو کې او بیا د علماو سره ناسته او بیا پکې ملا ټیټه شوې ده او پکې لګیا دی ما او دغه یو قصه ده ځکه چې دغه دوه درې مسلې ماتې یادې دي او دوه درې هغه ته یادې دي داسې نه ده دا داسې نه ده دا ډېر د علماو په موږ باندې لوی احسانات دي دا موږ چې دومره په آرام ناست یو که نه او داسې اواز وکړو چې
زمنګ په دې دین باندې ګورې ک سو کوم اعتراض کی داغه جواب شتي داغه جواب کو دا عام خلکو سره نشته خو دې پر سوک سړی الله پیدا کړی دا کوئی کوي کوي خو ما او ته سینه ټپو دا ما او ته چې سینه ټپو دا الله توفیق نه بعد دې علما او دلاسه ټپو یو درې څلور ورځې مخکې یو عربي عالم دی هغه کتاب ولیکو نوی ما ته یو ملګري راولېږو نو هغه یولس جلد کې یا دولس کې غالبا کتاب لیکلی دی دا کتاب یې لیکلی دی د غیر مسلمو شبهات د اسلام په باره کې او د هغې جوابات په دولس جلد کې غیر مسلمو چې څومره اعتراضات کوي په قرآن په حدیث په پیغمبر په شریع احکامو دولس جلدو کې هغه اعتراضات را جمع کړي دي او د هغې جوابات کړي دي دا خو د دې څه قسمه خلکو د برکت د الله د توفیق نه بعد موږ سینه ټپو چې زموږ په دین څوک اعتراض نشي کولی که تا ته زه دین پرېږدی وړو دې کې مسله دربغې ته کوم ته وبهې ګډوډې شي یاره دې باره کې اوس څه وایي ځکه ما یو کس ته نصیحت کوو ما یې ګوره ته دین ایزده که بیا خلکو ته بیانو هغه به ګرځېدو خلکو ته به بیانو ما ورته ما ګوره ته اول څه ایزده که بیا بیانوه بیا ورته ما وایي ما زه صحیح شو زه ته دا وایي چې زه هغه وایي نه وایي زه د ګرځېدو کې ایزده کوم نو ما یې خلک بل ته ایزده کوي یا په خپله ایزده کوي دو کې یوه کېږي ښځه صحیح شو ته څو کاله داسې ګرځې را ګرځې خلکو ته دا دین بیانې چې ته وایې چې زه ورته بیانوم او ته چا نه اورېدلی یا بیان وایي زما پنځه دېرش کاله وشو همه مونځ څه دی مونځ خو یې پرز دی ما دا چا ویلي چې مونځ پرز دی چا ویلي کوم ځای کې راغلي چې مونځ پرز دی او د سړي نه وار پار خطا شو او دا دا او دې او دا ما کوم ځای کې دی چې مونځ پرز دی ته څه مون چا پرهیز کړی ما ته وښایه زه کوم ځای کې دی قرآن کې دی چې مونځ پرهیز دی که حدیث کې راغلی کوم ځای کې دی او په سړي نه وار پار خطا شو عوامو ته خو چې دي چې وړه خبره ور واچولې دي نه دی خبر پاتې لا غټې مسلې نو الله دې زموږ د علماو حفاظت وکړي او الله دې هغوی ته برکتي ژوند ورکړي ځکه چې هغوی یو غټه مورچه رانیولې ده هغوی یو غټه مورچه رانیولې ده چې د هغې د لاسه ما ورته بېغمه پراته یو اوس دا مسله چې د پنځو منځونو دا نومونه نو دې باره کې دا یاده کوي قرآن کې هم راغلي دي او حدیثونو کې هم شته قرآن او حدیث کې شته او دا په تواتر سره دا خبر راغلی د تواتر قطعي وایي چې دې کې د مسلمانانو اختلاف نشته لکه قرآن کې بعض نومونه سورة بني إسرائيل كده راغلي دي وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا كم نمت ثابت شو الفجر سهر ما ندي ويلي سهر دي آيت كي نشتي دي آيت كي شي فجر بل آيت كي دادي سورة النور كي والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء يوصون من ديك شو قرآن كي بعضو نمون تي إشارة بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله رأي قلت دي دبار دي چه دقى قرآن وزاحت كي دا نور نمون آغا ذكر کرين امام ابن حجر رحمه الله فتح الباري كي دا خبر ذكر کرين دا چه اول پير د اسلام په اوله کې چې د پنځه منځونو د نمونه یې ښودل شوي دي هغه په هغه ټیم کې چې کله جبریل علیه السلام راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته امامتی ورکړه او د دې منځونو د وښې ورته وښو د اسرا او د معراج د موقع نه بعد یعنې کله چې د اسرا او د معراج دا شپه تېره شوه او په هغه شپه کې یو کار څه وشو په اسمانونو کې پنځه منځونه پوره شو سحر له جبريل عليه السلام راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم له بی امامتی ور کړه په مکه کې د الله د کور په خوا کې د پنځونه منځنه وته او څنګه حدیث دي سره امام ترمذی راوړی دی او د فائدې لپاره بیان کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی جبريل عليه السلام مال د کور په خوا کې کور یې د الله د کور په خوا کې دوه پیری امامتی را کړی دی
فصل الظهر ماسپخین منزی وکو دی دی ٹیم کی زکر ٹیم نیا دو قاسی نمونہ ثم صل العصر بیدا ما زگر منزی کو ثم صل المغرب بیدا ما خام منزی کو ثم صل العشاء او بیدا ما ستم منزی کو ثم صل الفجر او بیدا سهر منزی کو دا دی زینا دا دی منزلو بیدا که نمونه خوده شویدی نو خلاصه دا شوا دیر زیاد حدیثو ندی یعنی زد دانیم چه صرف دا که یو حدیث که نمونه را گدی ویم دا دی زینا دا نمونه مشور شویدی نور خو حدیثو نا چراوالی چه ایکی دا نمونه خود دیر زیاد تیاغا حدیثو نا خو دا دی زینا دی نمون دی منزلو تا دا نمونه دا ی خوده شویدی والله اعلم دا ورو سوال کرده ده وی دا روایت من دیر زیادت ورو چی دا بس ای یو کنه چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه که چی کم خلکو که اگوی پا دی لس برخ دین که یو برخ پرخو ده وین اگوی تبا کی دو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم متویلی چی دی زمانه برایشی چی آغا خلک با که دی لس برخو که پہ یو برخہ بانی سوک عملو کی نواغبہ کامیاب شی دیسی زمانہ براش پوش ہوئی کہ نا لگتا سو موری دلی مشہورہ خبرات وی رسول اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تیو کہ تاسو پہ دی لسوی سو دین کی یو پرخو دنو تباہ کی گئی او دیسی زمانہ براشی چی پہ دی لسو برخو کی سوک پہ یو برخہ عمل کی نواغبہ کامیاب شی الجواب دا روایت امام ترمیزی را وڑے امام طبرانی مرا وڑے او امام ابو نعیم مرا وڑے خو سندن دا روایت کم زور ہے جی دیکھ یہ راوی دے نعیم ابن حماد دا غدلہ سے دا روایت کم زور ہے جی او دقشان یہ روایت امام احمد راوڑا دے سندن اغم کم زور ہے جی نو صحیح روایت دیسی نشتی چی تاسو دیسی زمانے کی چی دین پا لسم برخ عمل ہونا کی تباہ کی گئی با او دیسی وقت برایشی کسوک لسم برخ دین پری دی نو اغوی با کامیابی حدیث دیسی نشتی خو کسو کوئی چی معنی با دیما پوکنو بیا دیسی معنی دیسی که دیش یعنی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانی تو گورا دا صحابہ کرام زمانی کی دین زورور دے کم زور دے اگو کی دین زورورو کم زورو زورورو خکارو کپٹو خکارو ملگری دیرو کنو دیرو زکی چولو مسلمانانو امرستک کول پا دیسی تیم کی دینداری پریخو دا دا گٹ بی دینی دا خیلیم دے کنے دے اسلام زورور دے خکار دے ملگری دیر دی علم خکار دے تازہ دے او پا دی سی ٹیم کی سوک دین پری دی یا پا دین باندے عمل پری دی نو ہو دے بتبا کی گی مانا اچھا سر عذر نشتی پا کوتا ہی کولو کی بیا زمان دے زمانی لہو سراش یا عروس تے چکا مرا روانا دا دینداری کمزوری دا که زور آورا دا کمزوری دا ظلم عام دے فسق و فجور عام دے دیندار ملگری کم شوی دی دیندار ملگری کم شوی دی جاگا با دینداری کستا ملگرتی ہو کی واس که دیتیم که دا چانه پا دین باندی سن سا عمل پاتی شی دا کوتاہی دلا سن قدرت پی نشتی زکر چی حالات دا سی جوڑ شوی دی نو دا سڑے معذورہ تھی خدا سڑے دا کہ یعنی دم دا دینداری جی پرے خود دا نہ برخی نو دا کوتاہی دلا سا نہ دا پرے خود دا سا دلا سا حالات دیسی جوڑ دی قدرتی پی نشتی نو دے معذورہ دے اللہ بخی ہر چی آگا اولنی وقت کے دینداری پرے خود دو نو آلتا حالات برابر دی او بیام یو سڑے پا دین باندی پورا عمل نہ کئی نو دا سڑے بیسا دے دا سڑے تاوانی جیتا اس نے پختو کی لیا ہم کرا بلے جب کیا پختو کی لیا ہم دا سڑے سے شو تاوانی شو نور دا روایت نیشتی دا خواستی ماتا اس تو وضاحت کرو دی خبری او دا روایت سندن صحیح خبر دا چی دا کمزور دی پا دی با اکتفاو کو انشاءاللہ پر روان نشس کے با باقی چی کم سوالو نپاتی شد آگے با جوابات کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پو کی پا قرآن و پا حدیث باندی
والله سبحانه وتعالى دي من طول علم نافع نسبك هذا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.